مسلمانان خود نبی صلی الله علیه وسلم دراتلو نه پس مسلمانانو به اره ګناه کړي او اره غلطي به کړي خو بیا مسلمانانو خپله وړه ماشومه وجلې نه ده. نبی صلی الله علیه وسلم او اسلام د دې دونه قباحت د دې وجلو بیان که او د ښځو دونه مقام او مرتبه نبی صلی الله علیه وسلم بیان کړه چې مسلمان اره ګناه کوي خو دا ګناه مسلمان چېرته نه ده کړې او موږ چا نه اورېدلي نه دي. اسلام د لورګانو د پالنې او د لورګانو د ساتلو اجر بیان کړی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې چا درې لورګانې او درې واړه لورګانې وساتلې یا د چا درې خویندې او خپلې درې واړه خویندې وساتلې فادبهن هغې ته ښایسته ادب وښوده ښایسته د دین تعلیم یې ورته ورکړه پوه یې کړې ادب یې ورته وښوده ورحمهن او هغې باندې د پلار او د ورور مهرباني وکړه شفقت یې پرې وکړه تر دې پورې چې الله پاک هغه غټې کړي او واده شي. او جب الله له الجنه الله د دې ورور دپاره او الله د دې پلار دپاره جنت واجب کړی دی. درې لورګانې یا درې خورګانې چې چا وپاللې او غټې شوې او ښایسته تعلیم او تربیه یې ورته ورکړه ښایسته ادب یې ورته ورکړه او واده یې کړې او د دې نه بې پروا شوې او خپل په کور شوې الله رب العالمین به دغه پلار ته او دغه ورور ته جنت الله ورته واجب کړی الله یې جنت ته دننه کوي. د هلکانو د پاللو په باره کې دا نه دی راغلي ځکه هلکان خلک پالي زامنو ته خلک خوشحالیږي دا د جنکو په باره کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي. یو سړي ویلی د الله پاک پیغمبره که چا دوه لورګانې لویې کړې که چا دوه خورګانې لویې کړې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی که چا دوه لویې کړې هغه ته الله جنت واجب کړی دی. صحابه وایي که چا پوښتنه کړې وې چې ای د الله پیغمبره که چا یوه لور لویه کړه او یوه خور یې لویه کړه او د هغې تربیت او پالنه یې وکړه نو نبی صلی الله علیه وسلم به د یوې په باره کې هم دا ویلي و چې د هغې په وجه باندې الله جنت ورکوي. بل حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د چا یو وړه ماشومه وشوه کور کې جنۍ وشوه او هغه ژوندۍ ښخه نه کړه او هغه په توهین او بېعزتۍ لویه نه کړه او خپل زامن یې په هغې باندې ښه ونه ګڼل زامنو ته یې ترجیح ورنه کړه زامن یې ښه ونه ګڼل دغه لور دی د زامنو سره برابره وګڼله مړه یې نه کړه زامنو سره یې برابره وګڼله او بېعزتي او سپکوالی نه کوي په ځان درنه نه ګڼي په ځان یې بوج نه ګڼي چې دا خو لور ده بلکې مینې سره محبت سره رحم او شفقت سره یې لویوي او زامن پې ښه نه ګڼي زامنو نه یې کمه نه ګڼي ادخله الله الجنه الله به دغه پلار جنت ته داخل کړي جنت ته به داخل کړي الله پاک چې یوه بچی خپله لویوي او د زامنو نه یې کمه نه ګڼي. بل حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د چا دوه لورګانې او په ښایسته طریقه باندې په مینه او محبت باندې لوی کړي الا ادخلتاه الجنه دغه دوه لورګانې به دی جنت ته داخل کړي د دې دوو لورګانو په پالنه به دی جنت ته داخل شي الله به جنتونو ته داخل کړي. نبی صلی الله علیه وسلم دا د وړو ماشومانو په باره کې ویلي. بیا هغه زنانه چې هغه طلاقه شي یا کونډه شي د هغې پلار ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی ما من مسلم تدركه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لسراقة بن جعشم سراقة بن جعشم ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل الا ادلك على اعظم الصدقه اے سراقه د ټولو نه غټه صدقه او د ټولو نه غټ خیرات دروښیمه غټه صدقه او غټ خیرات دروښیمه قال بلا یا رسول الله هغه ویلې ولې نه ای د الله پیغمبره ما ته وښیه کم خیرات کې ډېر اجر دی کم صدقه کې ډېر اجر دی کم ځای کې مال مصرفولو کې ډېر اجر دی قال ابنتك المردودة إليك ليس لها کاسب غیرک ستا هغه لور چې د واده نه پس بیا ستا کور ته راشي میړه یې طلاقه کي
یا میړی مړ شي کونډه شي یا څه بله وجه یو هغه ستا کور ته راشي او ته هغې باندې خرچ کې هغې ته کالي اخلي د هغې نفقه ورکې او هغې باندې مصرف کې دا اعظم الصدقه ده دا په ټولو صدقو کې او په ټولو خیراتونو کې او په ټول مالی عبادت کې د ټول نه لوی مالی عبادت دا دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې تا چا دوه جنکۍ لویې کړې دوه خویندې یا دوه لورګانې چا لویې کړې ښایسته طریقه باندې لویې کړې تر دې پورې چې هغه الله پاک بالغ کړي جاء یوم القیامة انا وهو کهاتین زه دا سړی به دقه شان یو ځای په قیامت کې زه دا سړی به په قیامت کې دغه شان یو ځای یو ځای به په قیامت کې یو ورونو دا د نبی صلی الله علیه وسلم احادیثو د لورګانو د ساتلو په باره کې او د لورګانو د لویولو په باره کې نو د دې نه پس به یو مسلمان څنګه لور سپکه ګڼي د دې نه پس به یو مسلمان څنګه لور بې عزته ګڼي او د دې نه پس چې نبی صلی الله علیه وسلم سره محبتي او نبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر مني د نبی صلی الله علیه وسلم په محبت باندې د کوم مور او پلار زړه آبادي د دې نه پس هغه ولې لور سره مینه نه کوي هغه به ولې لور سره محبت نه کوي نبی صلی الله علیه وسلم زامن نو نبی صلی الله علیه وسلم خپل ټول محبت لورګانو سره کړی دی فاطمه سره کړی دی نور لورګانو سره نبی صلی الله علیه وسلم محبت کړی دی او مینه ورسره کړی دی خپل لورګانو سره بل حکم او بل مقام او مرتبه او حق د ښځو په اسلام کې دا دی چې قرآن کې الله فرمایلی وعاشروهن بالمعروف اے سړیو ښځو سره په ښایسته طریقه باندې ژوند تیر کوي په معروفه طریقه باندې او په ښایسته طریقه باندې د ښځو سره ژوند تیر کوي فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا ستاسو به یو شی بدی شي الله به په هغې کې ډېر خیر اچولی یو ښځه به ستا بدی شي د هغې یو خوی به ستا خوښ نه وي د هغې یو اخلاق به ستا خوښ نه وي خیر دی حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی لا یفرق مؤمن مؤمنه یو مسلمان سړی دی د خپلې بیبي سره بغض نه کوي د خپلې ښځې سره دی بغض نه کوي کینه دی نه کوي نفرت دی نه کوي که د هغې یو خوی خرابي بل خوی بیخی نو سړیو ته الله او د الله پیغمبر حکم کړی چې ښځو سره په ښایسته طریقه باندې ژوند تیر کوي که د کوم ښځې کوم خوی موی خراب و هغه معاف کوي د هغې نه تیر شي بل عادت بیخی بل خوی بیخی نو ځکه وفرمایل چې تاسو به یو شی بدی شي هغې کې به الله ډېر خیر اچولی یو ښځه به ستا بدی شي خو ته به هغې باندې صبر کوې یو عادت به ستا بدی شي ته به صبر کوې هغې کې به الله تا ته خیر واچوي د هغې د وجه نه به الله ستا کور آباد کړي د هغې د وجه نه به الله ښایسته لورګانې او ښایسته بچي درته درکړي د هغې د وجه نه به الله ستا کور کې برکتونه واچوي ته به هغې سره ګزاره کوې هغه به شړی نه هغه به طلاقی نه هغې باندې به ظلم نه کوې هغې باندې به کالي او ډوډۍ او د ژوند نور سهولتونه او اسانتیاوې به نه کمې نه به بندې بغض به ورسره نه کوې او غوسه کېږي به ورته نه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا په مؤمنانو کې کامل ایمان د هغه چا دی چې هغه خوش اخلاقی مؤمن باید خوش اخلاقی اخلاق ښایسته ښایسته اخلاق والا کامل ایمان والا دی وخياركم خياركم لأهله او غره مؤمن هغه مؤمن دی چې خپلې ښځې ته ښیي څوک چې خپلې ښځې ته ښیي او خپلې ښځې سره ښه تعلق وي خپلې ښځې سره نیکي کوي د ټولو نه ښه سړی همغه سړی دی بل حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وانا خیرکم لأهله زه تاسو ټولو کې د خپلو ښځو سره ډېر ښیم نبی صلی الله علیه وسلم خپلو بیبیانو سره ښه تعلق و خپلو بیبیانو سره یې ښایسته تعلق و ټوکې به ورسره کولې مذاق به یې ورسره کو او هغې سره به یې خوشطبي کوله چې د هغې طبیعت خوشحاله حضرت عایشه فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم زما کوټې ته راغی او ما نانځکې جوړې کړې وې ګوډۍ او یو ګوډي چې وه هغه اسو او هغه اس ته مې وزرونه ایښي وی نبی صلی الله علیه وسلم ما ته ویلې وا اس ته دې وزر ایښي د اس خو وزرونه نه وی ما ورته ویلې ولې تا نه دي اورېدلي د خلکو نه چې د سلیمان علیه السلام د اسونو وزرې وې
وای د الله پاک پیغمبر وخندل او خوشحاله شو چې څه جواب یې راکړ